وای ته چې وایې دا دی ښه نو زه مولا ښه نه دی، ته چې وایې دا ښه نه دی ښه نو زه مولا ښه نه دی. په منبر باندې دا ناستې مسلې به درته څوک کوي، د روژې په زبرګه میاشت کې تراویح به درته څوک کوي، د دیورانو روغو جوړې او جرګې به درته څوک کوي، د دې مړو سر خوړلو جنازې به درته څوک کوي. ته چې وایې دا ښه نه دی ښه نو زه مولا ښه نه دی. په منبر باندې ته کښېنم مسلو ته شور مخکې، د روژې په زبرګه میاشت کې تراوو ته شور مخکې، د دیورانو روغو جوړې او جرګو ته شور مخکې، د دې مړو سر خوړلو جنازو ته شور مخکې. ته چې وایې دا ښه نه دی ښه نو زه مولا ښه نه دی. چې خبره د نکاح شي نو مولا پسې روانې، مسله چې درته راشي نو مولا پسې روانې، چې ماشوم کور کې پیدا شي نو مولا پسې روانې. بیا هم دغه یو ماشوم دی چې رالوی شي ته یې بوځي سپاره په لاس کې ورکې، مدرسه کې داخل کې مولا صاحب ته یې کښېني، مولا وایي ورته وایي الف با تا ورته ښایي، مولا وایي ورته وایي الف با تا ورته ښایي، ټول سورتونه ورته زده کړي، آیاتونه ورته زده کړي، رکعتونه ورته زده کړي، ټول منځونه ورته زده کړي. بیا هم دغه یو ماشوم دی چې په کور کې شپږ کلمې وایي، په وړه ژبه لګیایي، دا د هغه مولا کار دی. دا چې لور د قرآن خانه، دا چې زوی د منځګزار دی، دا چې زوی د پرهیزګار دی، دا د هغه مولا کار دی. ته چې وایې دا ښه نه دی ښه نو زه مولا ښه نه دی. نو ته کومه فرښته یې، نو ته کومه فرښته یې، د اسمان نه راکوز شوې، ستا په هر شعر کې شراب دی، ستا غزل کې میخانه ده، ستا ټپه هره مصره هم د شرابو پیمانه ده. که دا نه وي بیا یې ستا یې لیندې ورځې سترګې تورې، شونډې سرې زلفې سمسورې، سپین جبین او شنه خالونه، یا د پیغلو کتارونه. اننګي یې سرې مڼې کړې، یا ترې جوړې په تاسې کړې، د چا سرې سترګې خونخارې، چا نه جوړې د ماکې کړې. زه دا نه وایم شاعره چې غزل لیکل ګناه ده، زه دا نه وایم شاعره چې غزل لیکل ګناه ده، ناروا نه ده روا ده، خو په چا پسې خبرې، په دنیا پسې خبرې، د سلک شهرت دپاره په مولا پسې خبرې. ډېره مننه. زه دا نه وایم شاعره چې غزل لیکل ګناه ده، ناروا نه ده روا ده، خو په چا پسې خبرې، په دنیا پسې خبرې، د سلک شهرت دپاره په مولا پسې خبرې. زه خو دې ته ګناه وایم، زه نشې ته ګناه وایم، څوک چې اوتې بوتې وایي زه هغې ته ګناه وایم. زه خو دې ته ګناه وایم، زه نشې ته ګناه وایم، څوک چې اوتې بوتې وایي زه هغې ته ګناه وایم. چې د شرابو څکل حرام دي نو شراب ستایل حرام دي، چې د شرابو څکل حرام دي نو شراب ستایل حرام دي. مسلمان له ټول کارونه د ګناه کول حرام دي. زه دا نه وایم شاعره چې غزل لیکل ګناه ده، خو ته دې ته ګناه نه وې، ته نشې ته ګناه نه وې، بنګ شراب او کوکنار ستایي، میخانې ته ګناه نه وې، څوک چې اوتې بوتې وایي ته هغې ته ګناه نه وې. زه دا نه وایم شاعره چې غزل لیکل ګناه ده، خو د بنګو نشې پرېږده، د شرابو کاسې پرېږده، میکدې میخانې پرېږده، دغه واړه کیسې پرېږده. د ملا صاحب نه کلار شه، توبه وکړه توبهګار شه، د اوداس مینت زاري ده، ستا چې څنګه شاعري ده ډېره ښکلې شاعري ده. خو شاعره زما روره یې، زما د سترګو توره یې، زما د زړه ټکوره، لږ په شعر کې چاته ګوره، ځان ساته د غټ پیغوره، هم د توره هم د پوره. ډېره زیاته مننه.